والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم. برادر محترم جناب مشتاق احمد خان صاحب، جناب بختیار مانی صاحب، جناب عبدالواسع صاحب، جناب حامد الحق صاحب، محمد امین خان اور زماد السوات غیرت مندو، عزت مندو، جرت مندو، مخورو، مٹورو، وخپل دینو پدے وطن مینو رونو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یو مشورہ در سره کومه په اسلام آباد کې چې دا کوم خان دی دا په پښتو نه پوهیږي، بې پښتو خان دی. نو د دې بې پښتو خان ته د دې جلسې د پیغام د رسولو لپاره یو 15 منټه خبرې په اردو کې وکم، بیا به ټوله پښتو وایو. اجازت ده؟ میرے بھائیوں اور دوستو، گزشتہ دنوں میری والدہ کی تعزیت کے لیے ایک منسٹر تشریف لائے تھے. اس نے میرے کان میں کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ حکومت ختم ہو رہی ہے. میں نے پوچھا آپ کا کیا خیال ہے؟ اس نے فرمایا کہ جس دن یہ حکومت ختم ہوئی تو اس حکومت کے خاتمے کی خوشی میں سب سے پہلا صدقہ میں خود دوں گا. اس لیے کہ اس حکومت نے ان کے کہنے کے مطابق عوام کو بھی بدنام کیا، عوام کو بھی برباد کیا، اور فرمایا کہ جو اس میں وزراء ہے، جو اس میں مشیر بنے ہیں، ان کا بھی اپنے علاقوں میں جانا مشکل ہو گیا ہے. اس نے اعتراف کیا کہ میرے الیکشن سے قبل لوگ مجھ سے محبت کرتے تھے، لیکن کہتے ہیں کہ اب میری گاڑی پر میری وزارت اور پاکستان کا جھنڈا ہوتا ہے، لوگ میرے چہرے کو پسند نہیں کرتے، نفرت کرتے ہیں. اس لیے کہ حکومت 800 دنوں میں 800 سے زیادہ جھوٹ بول چکی ہے. پاکستان کی 73 سالہ تاریخ میں یہ ناکام ترین، یہ نااہل ترین، یہ نالائق ترین حکومت ہے. عمران خان نے وعدہ کیا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، لیکن آج اس حکومت نے جھوٹ کو یو ٹرن کا نام دے کر اب وزیر اعظم کہتے ہیں کہ جتنا بڑا لیڈر ہوتا ہے اتنا ہی بڑا یو ٹرن لیتا ہے. عمران خان نے قوم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اگر میرے خلاف لوگوں نے احتجاج کیا
تو کنٹینر میں مہیا کروں گا اور میں اس دن استعفا دوں گا۔ آج میں عمران خان کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جناب وزیر اعظم صاحب، اب تو کراچی سے لے کر چترال تک گلی گلی میں شور ہے، گلیوں اور چوراہوں میں لوگ آپ کی حکومت پر لعنتیں بھیج رہی ہے۔ اب آپ نے قوم کے ساتھ وعدہ پورا کرنا ہے۔ اب آپ کو اسلام آباد کے وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھنا اور وزارت عظمیٰ کی کرسی پر برا جمع رہنا آپ کے اعلانات کے مطابق اب آپ کے لیے ناجائز ہے، اس لیے کہ آپ نے قوم کے ساتھ جھوٹ بولا۔ آپ نے کہا تھا کہ میں گورنر ہاؤس سے یونیورسٹیاں بناؤں گا۔ آپ مجھے ایک گورنر ہاؤس بتائے جس میں آپ نے یونیورسٹی قائم کی ہو۔ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میں 50 لاکھ گھر دوں گا۔ آپ مجھے ایک گھر بتا دے جو گزشتہ 800 دنوں میں تعمیر کر کے آپ نے کسی غریب کو دی ہو۔ آپ نے وعدہ کیا تھا 1 کروڑ عوام کو میں روزگار دوں گا۔ آپ نے 35 لاکھ لوگوں کو بے روزگار بنایا۔ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میں مدینہ کی اسلامی ریاست کی طرح پاکستان کو بھی اسلامی ریاست بناؤں گا، لیکن آپ کی حکومت میں لوگوں نے مساجد میں فلمی اداکاروں نے شوٹنگ شروع کی ہے۔ مساجد کی توہین، مدارس کی توہین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مسلسل گستاخیاں۔ آپ مجھے بتائیں کہ 800 دنوں میں آپ نے مدینہ کی اسلامی ریاست کی طرف کون سا قدم اٹھایا؟ آپ کے حکومت میں آنے کے بعد کشمیر پر انڈیا نے قبضہ کیا۔ آپ کی حکومت میں آنے کے بعد 73 سالہ کشمیری جدوجہد کو بے غیرتی اور بے ہمتی کے ساتھ آپ نے اس کو سبوتاژ کیا۔ مجھے ایک وفاقی منسٹر نے کہا کہ سراج بھائی ہم سے گلہ نہ کرنا، اس لیے کہ بڑے کرسیوں پر چھوٹے لوگ بیٹھے ہیں، اس لیے ہم سے گلہ نہ کرنا۔ میرے بھائیوں، آج متحدہ امارات نے پاکستان کے لیے ویزے بند کیے ہیں۔ آج سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے تعلقات خراب ہو گئے ہیں۔ آج چائنا پاکستان پر اعتماد نہیں کر رہا ہے۔ آج خارج محاذ پر یہ حکومت ناکام ہو گئی ہے، امن و امان تباہ ہو گئی ہے، معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، اور یہ اس حکومت کا ویژن تھا۔ فرماتے تھے میرے ساتھ 200 معاشی ماہرین ہیں، بڑے بڑے سقراط اور بقراط میرے ساتھ موجود ہے۔ پہلی حکومت قائم ہوگی تو فرمایا کہ پہلے مرغیاں پالو، پھر وہ انڈے دیں گے، انڈے بیچو، اور پھر کٹے لے لے، بکریاں لے لے، بیل خریدے، اس کو بیچو، ترقی کر لے۔ آپ یوں کہتے ہیں میرے ساتھ 200 سکالر اور 200 معاشی ماہرین نہیں ہے، آپ کے ساتھ تو 200 مرغیاں بھی نہیں تھی، اور اس لیے آج پاکستان میں مرغیوں کی قیمت میں اضافہ، انڈوں کی قیمت میں اضافہ، دودھ کی قیمت میں اضافہ، آٹے کی قیمت میں اضافہ، دوائی کی قیمت میں اضافہ، گوشت کی قیمت میں اضافہ۔ وزیر اعظم صاحب،
आपकी हुकूमत में एक चीज सस्ती हो गई है, मौत सस्ती हो गई है, इज्जत सस्ती हो गई है, बच्चों के असमतें लूटी जा रही है, असमतें सस्ती हो गई है। इसलिए मेरे दोस्तों, इस हुकूमत ने कौम को मायूस किया। और यहां एक और अपोजिशन भी मौजूद है। पीडीएम के नाम से मुझसे लोग पूछते हैं कि आपने पीडीएम का साथ क्यों नहीं दिया और आप पीडीएम का हिस्सा क्यों नहीं बने हैं। मेरे दोस्तों, मैं कौम से बात करना चाहता हूं, मैं आप लोगों से मशवरा करना चाहता हूं कि पीटीआई क्या है। इसमें ज्यादातर पीपल पार्टी के लोग हैं, परवेज मुशर्रफ के लोग हैं, मुस्लिम लीग के लोग हैं। उन्हीं लोगों को इकट्ठा करके पीटीआई बनाई गई और आज पीटीआई और पीडीएम के दरमियान गरीब के मसले पर इख्तिलाफ नहीं है, खारजा पॉलिसी पर इख्तिलाफ नहीं है, कश्मीर के मसले पर इख्तिलाफ नहीं है, दाखिला पॉलिसी पर इख्तिलाफ नहीं है, तालीमी पॉलिसी पर इख्तिलाफ नहीं है। इख्तिलाफ है इस चीज पर कि आप क्यों घोड़े पर सवार हैं। हमें घोड़े पर बैठना चाहिए। और आज अगर पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट ने दूध का बोतल पीटीआई वालों के मुंह में रखा है तो ये लोग चाहते हैं कि वो बोतल हमारी मुंह में होना चाहिए। इसलिए मेरे दोस्तों, हमने पीडीएम का साथ नहीं दिया कि उनके मंशूर में, उनके मुतालिबों में, उनके मकासद में इस मुल्क में इस्लामी निजाम शामिल नहीं है, शरीयत का निपास शामिल नहीं है, नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत का निपास इस मुल्क में पीडीएम का मकसद नहीं है। तो जिस इत्तेहाद का और जिस मोमेंट का मकसद सिर्फ और सिर्फ पार्टी मुफादात हो, चंद खानदानों के मुफादात हो, चंद लोगों के मुफादात हो, ऐसे इत्तेहाद में हम शामिल नहीं हैं। हम अवाम के साथ हैं, हम अवाम के लिए लड़ रहे हैं, हम अवाम की बात कर रहे हैं, हम गरीब की बात कर रहे हैं, हम मजदूर की बात कर रहे हैं, हम काश्तकार की बात कर रहे हैं, हम गरीब तालिब इल्म की बात कर रहे हैं, हम बेरोजगार नौजवान की बात कर रहे हैं, हम मजलूम और मजलूम माओ बहनों और बेटियों की बात कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला जमात इस्लामी तन्हा ये जद्दोजहद कर रही है और हम कामयाब होंगे। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, इसलिए पीडीएम वालों से भी मैं कहना चाहता हूं कि मेरे भाइयों, कल अगर इलेक्शन हो और यही अरेंजमेंट और यही इंतजामिया वो फिर इलेक्शन उसी तरह कर ले जिस तरह मादी में हमने इलेक्शन देखे हैं, तो इस इलेक्शन का मकसद क्या है। इसलिए इस वक्त सबसे अहम मसला सियासी जमातों का आपस में डायलॉग है और इलेक्शन को शफाफ बनाना है, इलेक्शन कमीशन को आजाद बनाना है, पोलिंग स्टेशन और वोट को महफूज बनाना है। इन लोगों ने गुज़श्ता दिनों इस अरेंजमेंट के साथ गिलगित में इलेक्शन किया। नतीजा क्या निकला? इलेक्शन के बाद वहां बिलावल साहब गए थे, वो भी रो रहा है। मरियम साहिबा ठेकेदारों की सियासत से, माफिया की सियासत से गरीब सियासी वर्कर को कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की करे, अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान में सिविल बालादस्ती कायम हो, अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत कायम हो, अगर आप चाहते हैं कि अदालतों में आपको इंसाफ मिले, अगर आप चाहते हैं कि गरीब के बेटे को तालीमी अदारों में अच्छी तालीम मिले, अगर आप चाहते हैं कि गरीब को हॉस्पिटल में मुफ्त इलाज मिले, एक ही
راستہ ہے کہ اس ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ ہو اور اس ملک میں جماعت اسلامی کی حکومت قائم ہو. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. تو آپ میرے ان مقاصد اور میرے اس ایجنڈے کے ساتھ متفق ہے کہ نہیں ہے؟ سوات کے لوگوں کا کیا فیصلہ ہے؟ آپ ساتھ دے رہے یا نہیں دے رہے ہیں؟ زما خبورنو پختو کے وہی منڈے بلالا وی انہوں با عبداللہ وی محنت تاسو کوئی ووٹ تاسو ور کوئی زندہ باد چاگے تاسو وحی او بیا چھ وقت راشی اغزار اغلب یا کرسو تو ورسیگی. اغزار ٹیکداران، اغزار کمیشن خوارو، اغزار دوڑو غڑا، اغد چینو غلا، اغزار د زنگلاتو غلا اب یائی سملو تلارشی. منگا دا سے نظام نمنو. زما محترم ورنو، زما مشرانو، د سوات ظلمو د ستاسو شکریہ دا کوم. ستاسو ڈاکٹر صاحب صحیح خبر ہوکڑا دلتا دو جلسے نور شوی دی د ټول ډیویژن خلق دلته را جمع کړو. د چترال نو د باجوړ نه خلق راغلو. ما د دیر خلقو ته ما نه بځي په 29 تاریخ باندې و په دیر کې خپل جلسه ما د چترال خلقو ته مرا دی په چترال کې خپل جلسه کو. او نن د سوات خلقو دا خبره ثابت کړه چې د سوات عوام دا د کلمې د جنډې د لا اله الا الله محمد رسول الله د بیرغ سره ولاړ دي. زما محترم ورونو، د سوات خلقو ډېر ظلمونه برداشت کړل. د سوات په خلقو توپانونه تیر شو، د وینو سیلابونه تیر شو. د سوات په خلقو د توپونو او د کلاشنکوپونو ګولۍ وچلولی شوې. د سوات دا سیند دا د سوات د خلقو په وینو باندې سره شوه. دا د منګورې بازار دا په لاشونو نه ډکو. دا د قمبر د علاقه، دا د کابل، دا د مټې، دا د مدین د علاقې. زما محترم ورونو، په کورونو کې جړا وه او په سړکونو لاشونه و. په افغانستان کې روسیان راغلي وو. څلېښ لکه خلکو هجرت کړی و. خو دا د تاریخ اولنۍ واقعه ده چې د یو ضلع نه 18 لکه خلک دا په هجرت مجبوره شوي وو. دا په کورونو پرېښودلو مجبوره شوي وو. ما ته هغه ورځ یاد ده چې د سوات خلک بونیر ته راورسېدل، د سوات خلک صوابۍ ته راورسېدل. چاته دومره موقع نه وه چې خپله غوا او میخ او بیزې دا یې د پړي نه پرانیستې وې. په 2 غنټو کې دا علاقه د دې وطن د خلکو نه خالي کړې وه. خو د هغه ټولو قربانو په نتیجه کې، د هغه ټولو محنتونو او ستاسو د قربانو په نتیجه کې دی حکومت هم او مخکني حکومت هم د سوات د خلکو سره وفا ونه کړه، د سوات د خلکو سره د محبت سلوک ونه کړه. او نن هم دلته یوه یونیورسټي ده، 14 کاله وشو چې په 6 کاله کې یو ګیټ هم جوړ نه شو. نن هم د سوات بچي په یونیورسټۍ کې چې سبق وایي د کرایه په کورونو کې سبق وایي. دلته محمد امین اسپتال جوړ کړو او دی نالایقه حکومتونو په 10 کاله کې هغه اسپتال ته سټاپ ور نه کړی شو او هغه اسپتال یې چالو نه کړی شو. دلته کې موږ لویه منصوبه جوړه کړې وه چې دی د سوات دی سیند څومره ځمکه خوړلې ده، شولګرې، باغونه، د خلکو فصلونه، موږ انتظام جوړ کړی چې د دې غاړو ته به داسې پوشتې ورکوو چې دا خاوره محفوظ شي. د خلکو ډېره قرباني ورکړې وه. هغه ټولې منصوبې چې په فایلونو کې او کاغذونو کې پرتې دي د حکومت د وعدو باوجود هم پې عمل ونه کړ. زما محترم ورونو، د ملکنډ ډیویژن د خلکو سره
دوکا وشوا دلته کې عدالت جوړ کړی دی نوم یې په دارالقضا ایښودی دی د دارالقضا مطلب دا دی چې دلته په قرآن فیصلې کېږي دلته په حدیث فیصلې کېږي دومره لویه دوکا چلته دارالقضا ده هغه د های کورټ بینچ دی دارالقضا نوم کېښوده او وایي شریعت هم جاری کا پرونم زمونږ د مسلو حل په دې وطن کې د لا اله الا الله نظام ننم زمونږ د ټولو مسلو حل په دې وطن کې د لا اله الا الله نظام خو زما محترم ورونو شریعت یوازې په سوات کې نشي راتلی شریعت یوازې په دیر کې نشي راتلی شریعت بالا راځي چې په اسلام آباد کې د لا اله الا الله دا شین بیرغ اوچت شي او التنا په سپریم کورټ کې قاضي کینی او التنا وزیر اعظم اغا د قام امام جوړ شي زما محترم ورونو زما مشرانو زه تاسو سره نن عرض ته راغلی چې د پاکستان دا اوه اتیا دا درې اویا کاله تیر شو دا ستاسو سره دوکا د 22 کروڑ عوام سره دوکا د پاکستان د جغرافیه سره دوکا د پاکستان د نظریه سره دوکا د پاکستان د دې امت سره دوکا د الله سره دوکا د الله د رسول سره دوکا چې د یوې ورځې لپاره په دې وطن کې د لا اله الا الله نظام رانغی زما محترم ورونو زمونږ پاک نبی دې دنیا ته راغلی و دې لپاره نه و راغلی چې به صرف او صرف خلکو ته د عبادت چل ښیي زمونږ پیغمبر په میدان په جهاد کې سالاریم کړې ده زمونږ پیغمبر په عدالت کې فیصله هم کړې ده زمونږ پیغمبر حکومت هم کړی دی زمونږ حکومت زمونږ پیغمبر بادشاهانو ته خطونه هم لیږلی دی او د دې دنیا نه چې پیغمبر علیه الصلاة وسلام ته نو په 14 لکه مربع میل باندې د لا اله الا الله حکمرانی وه او یو داسې نظام جوړ کړ چې په هغې کې بادشاه او فقیر دا به په یو سب کې ولاړو حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ته د صحابه کرامو جماعت راغی او ورته عرض یې وکړو چې ای ابو بکر موږ ستا په تنخوا کې لږه اضافه کول غواړو ستا کوړمه لویه ده موږ تاله تنخوا لږه زیاتو حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې کله مدینه او زما په دې حکومت کې شامل د هر مزدور په تنخوا کې اضافه کولی شئ نو زما په تنخوا کې اضافه وکئ او که زما تنخوا کې اضافه کوئ او د هر غریب په تنخوا کې اضافه نه کوئ نو داسې اضافه ماته منظوره نه ده زما محترم ورونو بیا هغه زمانه راله چې د عام یو سړی راپاڅېده او د یو غریب علاقې سے تعلق لره د حضرت عمر ابن خطاب نے تپوس کو چې دا د 2 څادرو نه دی کمیسن جوړ کړی دی ورته ویې وی چې زما زوی د غنیمت خپله حصه ماته راکړې وه نه په کوړو ووهه او نه جیل ته وارته جواب یې ورله ورکه نن چې کم سړی ستاسو د وزارت نه فارغ شي نو پته لګي چې یو کور یې په سوات کې یو په پېښور کې یو په اسلام آباد کې یو په مري کې چې کوم وزیر فارغ شي بیا پته لګي چې هلته په کنیډا کې هلته په امریکا کې هلته په برطانیه کې چې کوم بیروکریټ فارغ شي جرنیلان دي بیروکریټ دي ججان دي چې د دنیا په 15 بر اعظمو کې پیسې پرتې دي د غلا پیسې پرتې دي بنگلې دي د غلا په پیسو جوړې کړې دي خو چې ګریبان ته لاس ورارته بیا وایي تاسو ظلم کوئ تاسو انتها پسند یې نن دی حکومت د احتساب خبره کړې وه ما ته یو سړی وښیه چې دی حکومت احتساب وکړو 1 روپۍ روانه غسته نه بیروکریټ ونیول نه ججان ونیول نه سابق جرنیلان ونیول نه د سیاستدانانو نه پیسې راواغستې هغه ټول د احتساب تحریک چې موږ د کرپشن فری پاکستان تحریک شروع کړی هغه تحریک بدنام کو
احتساب نے انتقام جوڑ کو او نن احتساب یو مزاق جوڑ شوے رے نیب یو مزاق جوڑ شوے رے او کمال اللہ تعالی او زما جماعت نا اللہ تعالی اختیار ورکا منگ با انشاءاللہ تعالی دا یو نوی عظم سا دا غلو احتسابو کو او زمانے پرب قسمی کہ صحیح احتسابو شو دا طول وزیران با پا جیل کی دا قومی اسمبلی ممبران با پا جیل کی یو سڑے برانا دا دے نخلاسی کی انشاءاللہ ستاسو دا پیسے حساب کتاب با دا دے سر منگا کولے شو دا کچھ زمنگا لمن پاکا دا زمنگا دا پراپرٹیانو کی سن نشتا زمنگا دا نیب سا کسے نشتا الحمدللہ دا یو پاک لمن سا جماعت اسلامی سیاست کئی زما محترم رنو کمونگ دا اللہ مقرع کرا زدہ اللہ سر وعدہ کوم چپا قومی اسمبلی کے با اولنے قانون بمنگا دا جوڑو چا دا سپریم کورٹ دا چیف جسٹس پا میز با دا انگریزی دا کتاب پا زیبان دے قرآن عظیم شانی دا کچھ اللہ پیس لیلا قرآن را لے گلے رے دا اللہ حکم دا دے وَمَن لَّمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ سوک چرا اللہ پا نازل شوی کتاب پہ سلے نہ کئی دا کافر دی دا نظام دا ظلم نظام دے چپا قرآن پہ سلے نہ کی اللہ کا جماعت اسلامی لا اختیار ورکا دما محترم رنو چاچر پیغمبر علیہ السلام پشان کی گستاخی اکڑا دا غیسرا یو سزا دا او اغا سزا دا 500 سزا دا او اغا سزا با برسر عام اور کرے کی گی انشاءاللہ تعالی دما محترم رنو نن خو خلق دا پیغمبر پشان کے گستاخی کئی او چسو گستاخی ہو کی نو اغا پا عزت سرا او پا نوی شان سرا ہے دا آسیے پا شکل کے اغا بہر تر اس خط کی او التبیا مزے کئی التبیا چرچے کئی تاسمات ہو خائے دا وقت پا زرگن خلق پا جیلونو کے پراتے دی چرا پیغمبر علیہ السلام پشان کے دا گستاخی الزام دے پہ پا دی 73 کالا کے یو سزاور لور نکڑا یو سلیتے سزاور نکڑا وہی پا دے امریکہ خپکے گی پا دے باندے یورپ خپکے گی بیابا قرضے بندے گی دا قرضے بندے گی دا با بیا پا منگبان امدادو نا بنشی دا امام مالک رحمت اللہ علینا چاہتا پوسو کو چی امام سے دا امت جوندے او خلق دا پیغمبر علیہ السلام توہین کئی نو امت لسپ کار دی دا امام مالک مطلب داو چی بیا امت لمرگ پکار دے او یا دا پیغمبر پشان کے چچا گستاخی کرے دا غی علاج پکار دے نن دی بیمان حکومت دے دا غیرت نا خلاص حکومت دا پرانس سپیر ونیستا دے دا پرانس نا مصنوعاتو بائیکاٹ ونکا دا ما محترم رنو او دا کم بیاناتی چور کردی دی دا صرف زمون دا اتمنان دا پارا ہوائی فائرنگ کئی دی دا مغرب سا خبر نشی کولے دی دا یورپ سا خبر نشی کولے دا ما محترمو کہ اللہ جماعت اسلامی تبا اختیار ورکا انشاءاللہ تعالی ستاسو بچو تا پا پراویٹ سکولونو کے ہم او پا سرکاری سکولونو کے با مفت تعلیم میں لاوے گی دا ستاس پا منگ حق دے مخکم چیزا دا دے خیبر پختونخوا وزیر خزانو نو دا ادنان والا ترد لسم پورے پا دے خیبر پختونخوا کے مفت تعلیمو مفت کتاب منگ شروع کرو بیروکریسی زمان دیر مخالفت کو او چدا نشی کرے ماورتوے ان کرے او کپن کرے دا پٹے بشن کرے کمرے او کچوے زد اخپل وطن بچتا پلاس کے مفت کتاب اور کول غوارم چی یو سلیم دا تعلیم نے محروم پاتے نشی ما سہر دیو پرنسپل نے تپو سکو اغیوے منگا 37,000 روپئی فیس آلو ما تا ہوا ہے چو دے گرانے او مہنگائے کے با غریب سڑے رخپل بچی تعلیم سنگا اغا اخراجات برداشت کی دمارنو کمنگ تا اللہ اختیار راکا تا اس تے اختیار راکا نو دمنگ پا پاکستان کے پا اسلامی پاکستان
او خوشحال پاکستان کے بعد انشاءاللہ تعالی علاج مفت بھئی، علاج با دا غریب سری دا پارا مفتی وس خو علاج دمرا گران شوے دے چی دا غلس روپو گولے 200 تا ورسولا او دا 200 روپو گولے 500 تا ورسولا دا جماعت اسلامی پا حکومت کے بعد انشاءاللہ دا غریبو دا پارا مفت علاج بھئی دا دا منگا دا قوم سرا وعدہ دا منگا دا اللہ تعالیٰ سرا وعدہ دا ما محترم رنو پدے پاکستان کے زمکری دا سرکار سرا شڑی پرتی دی بنجر پرتی دی دا گو رئی منگا غنم دا بار نرا غوارو او پا پاکستان کی صرف 39% زمکا اگا کاش کی گی رنو دا سوات خلقو دا ٹول زمکا چی دا سرکار سا بنجر او فضل پرتلا دا با انشاءاللہ پا غریبانانو تقسیمو چی کورونم پی جوڑ کی او زان لے آبادی کی او دا ٹولن زیادہ سبب پکے دا سوات خلقو لورکو زکا چی دا محنت کشی دیر زمیدارے پا چل پوئے گی دیر زمک دا بادولو پا چل بانے پوئے گی زما محترم رنو کہ اللہ تعالیٰ جماعت اسلامی لے اختیار ورکا نو پا عدالتوں کے با مظلوم سڑے کمزور سڑے وکلہ 500 شپیتلک روپی پیسون نور کئی سرکار بستا سو وکالت کئی حکومت بدا ہر مظلوم وکالت پئی چھ 50 ظلم ہوشی 50 زیادہ ہوشی داغ وکالت دا با حکومت کئی ریاست پڑھ لے چھ ظالم لاس مات کی دا ریاست زمداری دا چھ ظالم اور مید اغتاو کی انشاءاللہ تعالی مظلومان اول خبینا دکا چمنگ با ظلم او ظالم نپریدو او کو 50 ظلم ہوشی نو انشاءاللہ دا مظلوم وکالت با اغبا حکومت او ریاست با کئی زما دا سوات خلقو زما مشرانو ما زکا دا دے پی ڈی ایم دا پیپل پارٹی او دا مسلم لیگ دا دے اتحادنا زان بہر ساتھ لے رہے چھ زما یو کلیر ایجنڈا دا زما یو صفا پروگرام دے زما پروگرام دا اسلامی نظام پروگرام دے زو پا دے وطن کے دا شریعت نظام غارم نو زما دا خیال دے دا یقین دے چھ دا کم اپوزیشن تحریک مشری بلاول کئی او دا کم اپوزیشن تحریک مشری دا مسلم لیگ نواز شریف سیب کئی دا داغوی حکومتنا خو یو زلنا دو زلنا سلور زلمنگ لگلی دی آغی حکومتنا کئی پراپرٹیانے کے اضافہ کئی بینک بیلنس کے اضافہ کئی خپلو پیسو دولت کے اضافہ کئی خود وطن دا غریب دا پارا دا غوی سم سا پروگرام نشتا پا دیو جمانے زبا انشاءاللہ دا دے خپل دیانتدار او دا مجاہد ٹیم سرا زبا انشاءاللہ دا دے خپل غیرت من ٹیم سرا دا چترال نوالا دا کراچائی پورے ایواز دا تحریک شروع کلے میرے او دا با چلوم اللہ زمان عمل کرے دے ما تا پا اسلام آباد کے خلق کوئی دیر خسڑے دیر خجماعت تے دے خو امریکہ دے مل کرے ندا تر دے امریکہ سرا خبر ہوکا ماوے زبد حکومت تا پارا چرت دے ابلیس سا خبر ہو نکم او خلچ امریکہ خپدا زمارا پارا اللہ کافی دے زمارا پارا دا اللہ امداد کافی دے او زمارا پارا دا اولس دا غریب اولس دا مظلوم اولس دا زمارا پارا کافی دے نو دا ما محترم رنو تاسو توین اے دا سوات خلقو تاسو دا اسلامی انقلاب علمبردار جوڑ شئی اے دا سوات خلقو دا اسلامی نظام سپیران جوڑ شئی اے دا سوات خلقو تاسو دا پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین مجاہدین جوڑ شئی پدی جہاد کے پدی تحریک کے زمان سر ملگرتیا اغیت املا تڑو کئی زمانما چھ سلور طرف ظالمان دیر دی سرمایہ دار دیر دی خو اغا چاویلی چھ ظالم تا کڑیر ناز دے پا دامونو پا دارونو دا ظلم پا وحشت پا زولنو پا زنزیرونو خو زمان دا حق پرستو لیونو پہ سلا دادا یا سردت غزار
او یا معراج دارمانونو یا معراج دارمانونو یا معراج دارمانونو یو ځل بیا ستاسو شکریہ. السلام علیکم ورحمت اللہ. اسلام زندہ باد، پاکستان پائند آباد. یو نعرے جواب را کئی اسلام پاکستان. پاکستان کا مطلب کیا؟ میرا تیرا رشتہ کیا؟ رہبرو رہنما، رہبرو رہنما. دا سوات عوام، دا سوات عوام، دا بنیر علم، دا پاکستان مظلوم عوام. السلام علیکم ورحمت اللہ.